او چې د کم لیډر د خپل قام سره مینه نه وي بلکې خپل ځان مضبوطوي خپل خاندان مضبوطوي خپل بچي مضبوطوي لس جانان کنو د ټولو لس جانان بشي ولک په خپل ځمکه ادرې د اسمان بشي بیا به تنبیږي د پلکونو ګزارونه درنه د ستمګرو مینه وکړه نو سندان بشي یا بنجارې شه یا ملنګ د پښتنو د کوڅو سایل دا اعزاز حاصل کړه شاهجهان بشي چې د کم قام مشر د خپل ولس نه اسې ځان خلاصي یا د هغوی په اوږه باندې ټوپک ږدي او خپل ځان مضبوطوي د خدای د پاره پښتنو سانونو پیژنئ ستاسو د پاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي. السلام علیکم سر جی زما دا سوال دی چې بعضی مشران او لیډران د خلکو ډیر خوښ وي او بعضی مو بدې شي چې دا ولې ما خوږ بچی رحمت شاه سایل صاحب وایي ولس جانان کنو د ټولو ولس جانان بشي ولک په خپل ځمکه ادرې د اسمان بشي بیا به تنبیږي د پلکونو ګزارونه درنه د ستمګرو مینه وکړه نو سندان بشي یا بنجارې شه یا ملنګ د پښتنو د کوڅو سایل دا اعزاز حاصل کړه شاهجهان بشي. کم لیډر او مشر چې د خپل قام سره مینه کوي او د هغه قام د ترقۍ دپاره شپه ورځې په ځان یوه کړي وي دغه قام به دغه لیډر سره خامخا مینه وي ځکه چې پړق د یو لاسه نه خیږي. یو بل شاعر وایي چې د یو زړه نه بل ته لار وي چې زما خوښې ستا به ولې بدې شمه نو اصل کې د دې لیډر د خپل قام سره مینه وي نو ځکه دغه قام او دغه ولس دغه لیډر سره مینه کوي او چې د کم لیډر د خپل قام سره مینه نه وي بلکې خپل ځان مضبوطوي خپل خاندان مضبوطوي خپل بچي مضبوطوي او د ولس نارې لګي او د قام نارې لګي نو خلک ور ډېر هوښیار دي. د دې زمانې ماشومان هم د پخواني مشرانو نم ډېر تیز دي ځکه د موبایل دور دی نو تاسو ما سره لاس ملاو کې او دوباره بیا لاس ملاو کې د دواړو کې څه فرق وو د لومبي کې څه فرق و د دویم کې څه فرق و لومبي کې تاسو محسوسه کړه چې د دې مشر ما سره مینه ده او د زړه نه سره لاس ملاوئ او په دې دویم کې تاسو دا محسوسه کړه چې اسې رانه ځان خلاصئ نو چې د کم قام مشر د خپل ولس نه اسې ځان خلاصئ یا د هغوی په اوږه باندې ټوپک ږدي او خپل ځان مضبوطوي نو د هغه قام مشر سره به د ولس مینه هرګز نه وي او چې د کم قام د مشر د خپل ولس سره مینه وي نو دغه ولس به خامخا دغه مشر سره مینه وي. د خدای د پاره پښتنو سانونو پیژنئ ستاسو د پاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي.